وینو دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا د مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا او دا مدرسه دا خفصال البناتو ډېر ولا راضي هم خوشان بناتو ډېر ولا راضي هم خوشان بناتو او ټولي عالم کړي دعا د الهي دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا محتمم مفتی مولانا عبدالمالک دے خیستا لري اخلاق او اخلاق مالک دے خیستا لري اخلاق او اخلاق مالک دے کول جامعہ او کول جامعہ لري سمرخا هستی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا مفتی صاحب مفتی صاحب زار دا مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا او دا پسر در کلی گور سالو شاکی خدایا پا علوم و عبادت سرازے باکی داخل مکڑی باچی او داخل مکڑی باچی اے خلق دا ساہی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا دا مفتی صاحب مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا مفتی فضل حالق حقانی صاحب اعلی دے او قول وارث میدا پاک رسول اللہ دے قول وارث میدا پاک رسول اللہ دے دوی تحوالا شووی دوی تحوالا وی دوی تحوالا شوی مدرسه سرفرستی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا خاکوی خدمت دا صاحب عنایت الله بچی یکړي دیندارا سوال کوم دا الله بچی یکړي دیندارا سوال کوم دا الله دې کوي محنت دا د خوش قسمتي دا مدرسه ډېر قیمتي دا مدرسه
مدرسہ ډېر قیمتي دا دا مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسہ ډېر قیمتي دا مدرسہ ډېر قیمتي دا او ورکلو الله داغي خلق لا نعمت اوس یې کوي تاسو ګورا عزت اوس یې کوي تاسو ګورا عزت بے قدری او نکړی او بے قدری او نکړی ګورا سمتا باهی دا مدرسہ ډېر قیمتي دا مدرسہ ډېر قیمتي دا او زه امان الحق اکثر یم د ثوابې نظم می تیار کړلو په خپل شاعرۍ نظم می تیار کړلو په خپل شاعرۍ زه امان الحق اکثر یم د ثوابې نظم می تیار کړلو په خپل شاعرۍ هو نظم تیار کړلو په خپل شاعرۍ هم ورتا پیشو هم ورتا پیشو هم ورتا پیشو هم ورتا پیش کو دا زما شاعری دا مدرسہ ډېر قیمتي دا مدرسہ ډېر قیمتي دا مفتی صاحب دا مفتی صاحب دا مفتی صاحب دا مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسہ ډېر قیمتي دا مدرسہ ډېر قیمتي دا وای دا مفتی عبدالمالک صاحب حقانی دا مدرسہ ډېر قیمتي دا مدرسہ ډېر قیمتي دا مدرسہ ډېر قیمتي دا کنا دا خپل نظم په فرمایش د وارث خان او محمد حذیفہ په سائل آڈیو اینڈ ویڈیو اسلامی اسٹوڈیو مین بازار ٹنڈکوئی کی ریکارڈ شو اسٹوڈیو رابطہ اور واٹس اپ نمبر یاد ساتئی 0348 043 2529 آواز او کلام دے دنات خوان امان الحق خاکسار صاحب دنات خوان درابطے نمبر یاد ساتئی 0346 0344 729